بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بلتان شم جلال إشاعت ظلميا فالإشاعت فشد الموك ومننقونا دير غيرتي وننجلي إشاعت ظلميا فدين إسلام بند ورکڑی تسرونا تاسو عظمت می سلام د إشاعت ظلميا فمينا مينا در توایم سلامونا زما سلام پزان قبول کړ إشاعت ظلميا در تالکم بدک د مینې نشیرونا واور قرآن و ایمان پر جوړیږي واور قرآن و ایمان پر جوړیږي دې سره مینا کړه ژوندون پر ښایسته کیږي واور قرآن و ایمان پر جوړیږي واور قرآن و ایمان پر جوړیږي تا د قرآن درغستل إشاعت ظلميا رب الجلال پدی بتا کامیابوینا جان گلی خودی خودی د إشاعت ظلميا کلی کوي راته د دې قرآن درسونه د إشاعت کلی کاروان د إشاعت ظلميا هر عمر په شانتی نشته د ګلونا د توحید په دې قربان د إشاعت ظلميا په إشاعت باندې خپل ځان قربان وینا یم قربان د هر کارونه إشاعت ظلميا إشاعت یانو تور کوم د پیغامونه واور قرآن ایمان پر جوړیږي واور قرآن ایمان پر جوړیږي دې سره مینا کړه ژوندون پر ښایسته کیږي واور قرآن ایمان پر جوړیږي واور قرآن ایمان پر جوړیږي نوم پنځ پیر باندې یادېږم إشاعت ظلميا فدنام باندې کوم ز فخرونا طيب زمونږ شیخ طيب د إشاعت ظلميا فشیخ طيب باندې کوم نازونا الله دې عمر ورلور کړې إشاعت ظلميا مونږه همیش باورته دا دعا کوونا مونږه یو بل بازارېږو إشاعت ظلميا کوو د یو بل سره تل محبتونه زنو بهار در نظارېږم إشاعت ظلميا درته لیکلي مې د مینې د شعرونه تلاوت هم بهر وایم إشاعت ظلميا چې ژوندی یم زه به کوم خدمتونه تلاوت هم بهر وایم إشاعت ظلميا چې ژوندی یم زه به کوم د خدمتونه واور قرآن ایمان پر جوړیږي واور قرآن ایمان پر جوړیږي دې سره مینا وکړه ژوند پر ښایسته کیږي واور قرآن ایمان پر جوړیږي واور قرآن ایمان پر جوړیږي قربان لتا نشم جلال إشاعت ظلميا فالإشاعت فشد الموك ومننقونا دير غيرتي وننجلي
اشاعت زلمیا دین اسلام باندې ورکړی تاثرونا تاسو عظمت می سلام د اشاعت زلمیا فمینا مینا در توایم سلامونا زما سلام پزان